السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله بس وبركاته. هو چې نن درس په دې ویډیو کې زور نشته دی، نو د هغې په ځای راسه عمران او نصیر دي روان یو زهور ځای ته. ګریجویشن ډے دی، بی ایس زوالوجی کمپلیټ شو. زاید نن پکې هم تاسو کوي ته سوې؟ زاید وایي چې یاره زه خو ډېر اکسایټډ یم، خو انشاءالله چلته ورسو نورې خبرې ورسال ته. بس سیده ګاډي ته وختو او د زهور طرف ته روان شو. د څه لږ ډېر سفر نه پس مونږ د زهور ځای ته ورسېدو. چې څنګه ورسېدو بس زهور پیپر هم ختم شو، بهر راووت. مونږ ورسره ټول میلاو شو. اخیر کې مونږ ته دا وویل چې څنګه چل دی، خوشحاله یې که نه؟ خوشحالي پرېږده، خو بس یو لوی عذاب نه خلاص شو. او که نه خبره یې بالکل صحیح ده. دې نه پس مونږ زهور ملګرو خواله لاړو، چې کتلم ټول یو بل له په کپړو باندې سیګنیچرې کوي. بختي رحمان لالا ټول یو بل له په کپړو باندې سیګنیچرې کوي، مطلب دا چې یو بل له په کپړو باندې دستخط یې کوي. او که نه کاکا، ښه شی دی، ځکه خو مونږ ته هم وویل چې تاسو هم راشي او زموږ په کپړو باندې دستخط یې وکړي. نو مونږ هم ورغلو، ټول هم په کپړو باندې ښه ګاډي وړې لګي راغلي. नहीं जाना भुला करके ये बातें तुम ही कहते थे, रही खुशियाँ रही मेरी कि तुम भी वक्त जैसे थे, तुम्हारा था रहेगा भी करे क्या दिल है दीवाना, कभी मैं याद आऊं तो चले او په اخره کې مې زهور نوم دا یو تپوس وکړو چې زهوره بیس خو دي ماشاءالله کمپلیټ شو، څه ویل غواړي؟ هغه وویل چې یاره ما سره داسې څه الفاظ نشته چې زه بیان کړم، ډېر زیات خوشحاله یم، خو بس دومره به ووایم چې ما سره د فیملی سپورټ، مور پلار سپورټ را سره او د ټیچرانو سپورټ را سره، نو الله پاک دې مقام ته راورسوله. او څومره زما ملګري دي د هغو سپورټ ما سره را سره، نو الله پاک دې ټول ملګري کامیاب کړي سره زموږ ټول. हाँ जरूर भाई, माशाल्लाह ग्रेजुएशन हो कंप्लीट शोस रहा था हुआ है जी मख के सही रहा था वादम आदम आ जाए करा खाली तुसी रहा था इसके ओ ए हे रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। او د دې هر څه نه پس زهور او د هغې ملګرو مونږ ته وویل چې مونږ په ذائقه محل رسټورنټ کې د روټۍ پروګرام کړی دی او تاسو به راسره لازمي ځئ. بس مونږ ورسره هم روان شو، لاړو ذائقه محل رسټورنټ ته. هلته ښه د مهمان نوازۍ نه پس مونږ د زهور او د هغې د ملګرو سره میلاو شو، باقاعده ټیچرانو سره. او د هغې نه مې اجازت راواخیسته چې مونږ ځو کور ته، خو نه، هغې وویل چې نه مونږ سره به تاسو پاتې کیږئ او سبا به ځئ. هم وویل چې نه زو ځان کور ته رسوو، بس اجازه هم ترې واخیسته او کور ته راغلو. استغفر الله بنکا.